أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون. رب العالمين فرمائی چھے زد سرکل مددکم دا اللہ دا مدد مقابلہ کے سوکم مخل نشیرات لے کہ زر سر مددکم نتاسو سوک نشیر سواکول او کزمو رسواکم نو تاسو سوک تاسو سره مدد نشی کول. این انصرکم اللہ که اللہ دا سر مدد کی فلا غالب لکم نو تاسو باندے سوک غلب کون کی نشتا. او اللہ وی کزم و رسواکم مدد دا سر اونکم سوک شتا چی تاسو سر مدد کی نا نا اللہ وی پا ما برو سکوے. او دا دی مثالون منتا اللہ خود لی دی دا بدر پا غزا کے درے سو دیار لس مسلمانان 313 او کافران تقریبا زر کسانو نہ سو یعنی زر کسانو تقریبا کافر ٹول مسلحو ٹول سر وستے وی مسلمانانو سر ات توری دی باقی سر دا کجورو ڈانگو نا دی کافرانو سر او یا اسو ندی مسلمانانو سر دوا سو ندی کافر سر اوس و اوخان دی مسلمانانو سر او یا اوخان دی او یا اوخان دا اوس و مقابلا دوا اسو ند او یا مقابلا ات تور دا نه سو تور مقابلا دا کجور دانگ دا تور دا نیزو مقابلا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا مرگر سر مشورہ کئی چھ سوکم مرگری حضور پاک تا وہی فرمائی اللہ رسولہ سچ استاخ وخی مندر سر مرگری کتب دریاب وردی مندر سر وردو کت دیر لری پوری مونگ ورغرزے پا مونگ سفر کے مونگ در سر روانیو تول متفق دی در رسول اللہ مبارک سر او بیاد دوارو جہان مبارک سردار اللہ تعالی سوچتے دا اللہ نسوال کئی دے او سفر لان دے پاربے کے سفر تعریش وی کم دے چے حضور پاک دعا کردے دا اللہ نا دا آغا سپر لاندے اس پاغ دے جمعات جوڑ دے مسجد عریش وطا ہو اور دیر پزارے حضور پاک اللہ تا جاڑی اور فرمائی یا اللہ ما بنا رسوا کے کہ دا ما دے مرگر و شکست تم انتا خدا دا ما رسوائی دا خدا ما بنا رسوا لے اللہ دا ما دا مرگری جیعون اگی دے خدا ہے دا نہر دی خدا ہے حفاتن خپیب لخپیرا غلی او کدا دے میدان کے ملشو تر قیامت پوری بستا نم اغشتو والا گوری پاتے نش جنلی سادر مبارک تشاہتا پریور حضرت ابو بکر صدیق اغا سادر روچت کو او پسرے والا واچو حسبک یا رسول اللہ دا اللہ رسول عباس ملا بشو کرنا سب ہوشی شہیدان بشو جنت تب الان شو سچل بوشی اللہ آیت نازل کا سیحزم الجمع ویولون الدبر دا کافران با شکست منی تختی با او دا با او تختی تا دبا اللہ مدد کی ام اقا سے اللہ اقلا اب سر و سامانا اس ور سرنو اغیل اللہ فتح ورکلا کافرانو کے اویا کسان خدے مردار کلل
اغه اویا کسان چې سربراهان مملکت او داوی ابو جهل او عتبه او شیبه او ولید او امیه د خلق اویا کسان شاته لاسونه ورله اونې ولوې تړل مدینه شریفه ته بوتل. الله خپل خبره خکاره کړه او ثابت یې کړه ان ینصرکم الله فلا غالب لکم چې الله در سره مدد کوي نو څوک په تاسو غلبه کوونکې نشته چې الله مدد وکړي. دا د الله مدد اولې د الله مدد مسلمانان دړنه د خدای د دین دپاره قربانېدل. دا ټکې واورئ مسلمانان د پیغمبر شاته ولاړو او مضبوط کلک ولاړو اختلاف پکې نو او پیغمبر د ټولو مسلمانانو دپاره د زړه نه دعا غوښته د الله مدد راغ. دا خو د رسول الله مبارک سره خو یقینا الله مدد کوي بغیر د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه ام کے یو مسلمان دا اللہ دا پارا کلک ولار دے قسم دے غسرم اللہ مدد کردے یو مسلمان کا میدان کے ولار دے غسرم اللہ مدد کردے. حضرت ابو مسلم خولانی دا یو تابعیو دا مسیلمۃ الکذاب زمانہ و مسیلمۃ الکذاب دا حضور پاک پا جن کے دا پیغمبر دعوی کردے دو کسانو د حضور پاک په جون کې د پیغمبر دا وکړی و یو ته مسیلمۃ الکذاب وی بل ته اسود عنسی وی. مسیلمۃ الکذاب د پیغمبر دا وکړو د رسول الله صلی الله علیه وسلم وینا د دریو سو احادیثونه معلومیږي او د قران شریف د دو سو آیتونو نه معلومیږي چې د رسول الله مبارک نه پس نه بل پیغمبر شتا نه راغلی دی نه براش ختم نبوت عقیده. دا ابو مسلم خولانی په یمن کې او د دې مسیلمۃ الکذاب مخالف و نه ته پیغمبر نه پیغمبر خو محمد مصطفی دی صلی الله علیه وسلم. مسیلمۃ الکذاب ته چوی د ابو مسلم خولانی سر ورکوټ سړی نو د یو قوم مشر و ابو مسلم خولانی استاد علاقیق سړی دی استاد وطن انسان دی او ستا نه منی ستا نبوت او پیغمبری نه منی هغه راوس وی ته زما پیغمبری نه منی وی نه ته پیغمبر خو نه الله مې یو دی ما په ایمان راوړلی او پیغمبر زما محمد رسول الله محمد مصطفی دی صلی الله علیه وسلم بل نه من. او دا هغه انسانو هغه انسان چې د خپل ایمان راوړو باندې چې د کله مسلمان شو او د ایمان راوړو نو په ایمان خپل کلک او پخته ولاړ دی وې زه پیغمبر ما ستاسو د کلیم تمانه پیژنې وې خدای پیژنم چې ته دروغجنې ته پیغمبر نه پیغمبر محمد مصطفی دی صلی الله علیه وسلم وی داسې سزا بدر کما چې یاد به وساتې سچې د خوښۍ کوه. مسیلمۃ الکذاب خلقو تخی خپل طاقت اورې بل کړ سنگ نمرود اور بل کړې دنیا را جمع شوا دا سړی ما پیغمبر نه منی دا ابو مسلم خولانی او تاسو ګورې زنن اور ته ورچوم سوځومې دیرا واستوی دی اور ترې غورځومې کله به مې غورځې د ختم نبوت په عقیده چې زه قربان شم او ټوکړي ټوکړي شم نو زه به د خپل ښکلي مبارک پیغمبر غېږې له رسېږم پروا نشته چې اور ته سنگ دې غورځاو نو دوی الله اکبر اور ته ورشغال کړه الله پہ اور ګلې ګلزار کړه سنگ کې په ابراهیم علیه السلام نمرود اور ته غورځاو الله اور ته یا نار کونی بردن وسلاما على ابراهيم يا الاورا وابراهيم يخشى خو سلاما معتدل يخجرير يخم نيجي ده يخنين دل تكليب ملوش معتدل اور پی يخشو معتدل شو
اور مل شو ابو مسلم خولانی تین ایک بار روان مسلمۃ القذاب خیار و پویشو اغوی چه کدل بل سزا ورکوم نو پتو لگی دت نقصان نہ ورکای راشد وطن نو بس گری دا خلق طول زما مخالف کیگی وی بس نور دت سنم خدا چا کم پیغمبر باندی دی ایمان رو لیدا وطن تزا لا جلال مدینه منوره ته ورسید اوس دې زمانہ کې خو پیاده مزل وی خدای پاک مسلمه بیا مردار کړو چې ورسید مدینه منوره ته مسجد نبوی ته ورسید نو الته خپل بستر او ګوډي موډي کې خو دلی اوستن ته درې مونږه کو حضرت عمر فاروق رضی الله عنه پراغه غا پراتیر شو خدا خبر ډیر زیات مشوره شوی وا چې مسلمۃ القذاب یو سړی اور ته غرزولې دی اور په الله ګولې گلزار جوړ کړی دی اور نه دی سوځولې د ختم نبوت په عقیده دی چې ودرې د ستنې ته مونږ کا ودته عمر اولید هغه په جن چې دا د یمن دی دار علاقې خلک په جن دی کې اوس کدل ته یو پنجابی راغی ودل ته مونږ کو تاسو ټول په جن چې د پنجاب یا د بلوچستان دی یا د سند دی د خپل علاقې خلک هم په جن دی کېږي دا د سواد ته دا د اشنغر دی پته لګي نو هغه او په جن چې دا خدای یمن دی نو هغه وتو درې تیورې ګردنه تپوس کوم چې دا مسلمۃ الکذاب یو سړی اور ته غرزولې دی چې دا حقیقت ته کې غپ ته نو دی ابو مسلم خولانی چې کله سلامو ګرځاو حضرت عمر رضی الله عنه ورته وای وی الکد یمن وی یو مسافر وی یو کله راغلی دی یمن نه بس دار روان شو مسر ورسیدم یره مونږ اوریدلی دی چې په یمن کې مسلمۃ الکذاب د دروغ پیغمبره داوا چې کړی و هغه یو سړی اور ته غرزولې دی هغه سړی اور نه دی سوځولې اور په یخ شوی دی د حقیقت ته کدا اس چا دروغ پراپګاندا کړی دی اخو هم دی په خپل دی کنه ابو مسلم خولانی هغه یو بالکل د حقیقت بالکل اور تا غرض او اور پہ اللہ گلے گلزار کا وی تا سڑی لی دے دیتے پی جانے وی او سیب اصلی پی جانم ستا مخ کی ولار دے تا تا مخامخ ولار دے وی تی وی او زی اور تا غرضولیم ما تے وی پا ما ایمان روڑا ما وی پا تا ایمان نروڑم ایمان بابا محمد مصطفی روڑی دی صلی اللہ علیہ وسلم داغن پس بل پیغمبر نشتا اور تے اور دولم اور پا ما گولے گلزار کا دا مٹے ہوئے وہ حضرت ابو بکر اسی دیکھ لے بوتا حضرت ابو بکر داغا و خلیفہ دا مسلمانانو و تی ابو بکر یو سڑی دا تا نخی وی سوکا وی اغا سڑی دا تا خیمہ که ده حضور پاک پا امت که ده ختم نبوت پا قیده پا آغا الله ده ابراهیم علیه السلام یاد تازه کرده سنگه ابراهیم علیه السلام نمرود اور تاو غرزاو او اور او نسوزاو ده قرنگه ده پیغمبر یا امتیم مسلمۃ الکذاب اور تا غرزول ده اور پی الله گل گلزار کرده وی کم ده وی دا ما سر چه ولال سنه این انصرکم فلا غالب لکم اللہ قرآن شریف کی فرمائی اخکار کئی ہے اللہ پاک کہ اللہ تاسو سر کلم مدد کئی او اوکی در سر سوکنشتا کہ دا اللہ پا مقابلہ کے ادری گی سوکنشتا چستا دا پاس شی سوکنشتا چتا ختم کی سوکنشتا چتا مغلوب کی اللہ قرآن شریف کی فرمائی دا ڈلی مثال میں در کا دا بدر او دا یو عام انسان مثال میں در کا بلم در تدر کوم یو بل صحابی و داخل تابعی دی یو بل صحابی دی حضرت زرار رضی اللہ تعالی عنہ حضرت زرار دا دیر عجیبا صحابی دی دی چه کل مسلمان شو پخپل اسلام دون خوشالو دون پر ایمان دیتا وی چه زر مریان دا صرف دا خپل ایمان پا خوشالے کے ازاد کردی زر مریان مریان دیر زیاد قیمت لری دیتا وی دا زمان ایمان چی کمزور دیکن من مریان زادول صدقہ خروس تو خبر دا
مونږ هغه فرضی زکات نه ورکو، مونږ هغه واجب قربانی نه کوو. په مونږ چې د چا حق پوری دی پردی حق نه ورکو، هغه باندې یو مره زادول نو، لیکن په ایمان دونه خوشحاله دی. یا الله د ایمان غوندې نعمت تا مال راکو. لکه سړی په واده خوشحالی نو خیرات کوي که نه کوي؟ په دې واده خوشحالی نو دی بلا خیراتونه وکړي. په حج باندې خوشحالی نو چې دی زی نو هم خیرات وکړي، چې واپس راځي دی خیرات وکړي. د ماشوم په سنت دی خوشحالی دی صدقه وکړي دی خیرات وکړي. د زوی په کویدن دی خوشحالی نو دی صدقه وکړي او دی خیرات وکړي. ښځو له لوڼو له جامې جوړې مروړي دا خوشحالی نو په ایمان خوشحاله دی. په ایمان 1000 غلامان او مریان د ایمان نه قربان کړي دي. یو ځای کې د کافرو سره جنگ و د حضور پاک د وفات نه پس، دې په یو اس باندې سورو مرګرو نه جدا شو، کافرانو گیر کړو، یک تنها پاتې شو په اس باندې. ډېر زبردست مجاهد و، توره و نیزه ور سره ده. کافر ته گیر چاپیره دی و دی لگیا دی خمد بود جنگ کئی. اسے ستڑی شو، دا مضبوط خبره دا، تاریخی خبره دا او دیر کلک و مضبوط خبره دا، پا دی زان پوئی که اسے ستڑی شو. اسے دم را ستڑی شو کنا، ساروی خام خواست ستڑی که گی چه بس قریب ہو چه اس پریوتے وی، اس دا قدم دا غشتو بالکل نو. سنگی انسان ستڑی کے گی نو اسم ستڑی کے گی، او اسی لگ لگ زخمیم دے او دیم خستڑی شوی دے. یا خدایا اس ما تا خو اس پریوزی نما اس تا خو خوالیو بے دے، اس میں تگیم دے اس میں اوگیم دے، دا اس پی کار نکی سبا کوما. نو دس سرور مخ کے کو اس تا پا غوک کے وی، اے اسا یا فرس، اے اسا زګورې تا د خپل ځان د پاره او د دنیا د پاره نه زغلوم، د الله د دین د بړایې د پاره دې زغلوم. او زه پوه شوم چې ته سست شوې، پې دې سستې کړې، او که سستي دې وکړه نو د قیامت پرز د رسول الله مبارک مخ کې بستا شکایت پیش کوم چې ما خو جنگ کوو، ما خو جهاد کوو، خو زما اس ما سره وفا و نه کړله. حالانکه ستړې کېږي، ما تا پتہ رچے سس شوے، ما تا پتہ رچے خپیر ٹنگے نے دیو سستے. قیامت پر رض دا اللہ پا دربار کے دا حضور پاک مخ کے بستا شکایت ہے. خوخ دے اس پلد یرچے دا الفاظ اوے نو اس اوشنے دا، اللہ پا کی قوت پیدا کر، او اس دا سے تکڑا شو چے مسلسل اتگینٹے او جنگے دا، اتگینٹے بغیر دا خوراک نہ بغیر دا بونا مسلسل او جنگید، او دغا زراری دا دشمن دا فوج نبار رو اس دو کامیابی خدای ورکلا. نو چه انسان سرنا ساروی سر خدای مدد گئی، دا پکی اس کے خپل قوت نو دا اللہ طاقت واچو، نو مسلمان سرنا با خدای پاک ولی مدد نکی. اس بدل تا سوال را دی، سوال بدا را دی کہ دے زمانے کی مسلمان سر خدای والی مدد نکے. دا خبر میں دے پورے شورو کرے، دے زمانہ کی خدا فلسطین مسلمانان برباد شو، دا فلسطین خزے کنڈے شو، پیو یو کور کے لس لس او پینزل لس پینزل لس سڑی او خزے او ما شمان شہیدان شو. نیو خزے سلور بچی غن مری، او دا سی ما شمان یتیمانان او خزی دی چی اسم دا عبادو لاندے را دیوالونو دا گٹو دا خختو لاندے پراتے دی، دا اچتوالو سوکنشتا چی دیوال تی اچت کے ادارو بازی ہو خخے کی، دا خلکو نا سرو نا پریش، نا پا بڑا دا بڑاگانا موجلی کی گی، نا پا زوان دا زوانانا موجلی کی گی، نا پا ما شم دا ما شمانا ملالی گی، برا نہ بمباری کی گی، لاندے نہ توپا و ٹینک تے گولے پہ وری گی. او نن دا فلسطین مظلوم مسلمان خلوازہ کڑے دا
او ټول امت مسلمه چغی وی کی د خدای خاطر وکه او بخورا لروړی کنه مدد نشه کولی او بخوروړی چې مونږ او بخوس کو کنه ډوډۍ خوروړی کنه ډوډۍ نه راکوي او بخوروړی کنه ماشومان بچی او مخله بچی د مرغی بچی ماشومان د فلسطینیانو بچو خلې وازی کړی دي او اے مسلمانانو د قیامت پر ورځ به مونږ تاسو ګیله کو رسول الله مبارک ته شرق او غرب والا مسلمان عرب او عجم مسلمان د قیامت پر ورځ برازی او کبه نه راځي اغه ما شوم بچي چې لګي عربی کې خبرې کول شي اغه جاړي او چغې وای اغه ما شوم جنې چغې وای او جاړي چې تاسو قوم پرې خودو د اسرائیل او د يهوديانو ته په مونږ خو غاڼې او ګرځولې زمونږ خو وجود نو سودول په مونږ خو اور بلکې په مونږ د پاسه خو اغه بمون را غوردي کې اغه اور لګي مانه نو مېر شو اغه بم را غوردي چې اغه اور لگئی پیو دے رو غردی گی بلڈنگم تس نس کی اور او لگئی حالانکہ بین الاقوام کے دا سے بم غردل ممنوع دی دا بنا غردے ٹولا بادی اس وقت دے دل کندرات مونگ تا خدا خور و لور پتہ نہ لگی جی زما خور تشوا زما لور تشوا زما زوی تشوا زما خاون تشوا مونگ ڈوڑے جاما نغوالو او بغوالو دا خدا خاطر ہو کے مونگ لے او بوتل او بر اوڑے دا تن دے مڑے شو تو قیامت پر روز بس ادا مسلمانان استاد و شکایت دا خدای پا دربار کے لے گو او بلو زمتا سولی دل چکم دا ہوئی مشروں اسماعیل ہانی اغیم شہید کو ولی اللہ دا مسلمان مدد نہ کی سوال دل ترازی نا ولی نن خدا فلسطین مسلمانان خلی وازی کردی دی مدد ولی نہ کی نن دا فلسطین اگر پوٹینو جینا کو ما شمانو خلے وازی کردی دی نن خضو خلے وازی کردی دی نن کورونا تبا شو ختم شو یو یو کسپات شو گریدان پا کلال ختم شو او نن خلکو خلے وازی کردی دی منگم خلے وازی کردی دی منگم چغی واوی که خدای دا فلسطین دا مسلمانان مددو ار جمعات کے دعا گانے کی گی ار چوک کے دعا گانے کی دا ہر مسلمان پذلکی چی مسلمانی دا فلسطین دا مظلوم مسلمان دا پارا دعا گانے کی نن پا عربو کم پا جمعاتونو کی دعا گانے کی گی نن پا عجمو کم دعا گانے کی گی نن پا رمضان کم دعا گانے کی گی او نن پا بید رمضان نم دعا گانے کی گی اللہ مدد ولی نکے ولی نکے پا تشا دوا کار نکے گی زمارو پیغمبر مبارک پا تشا دوا کارو نو اس تو میدان دا بدر کی او جنگی دا نو اللہ مددو مونگ سرے پاو سرے پتشو دواگانو تدان ٹینکڑے دی بلکل دعا سر اللہ تقدیرم بدلی حدیث کی رہ دی لیکن دعا سر اسباب بم یوزے کے یو سڑے وی یا اللہ اوگے ما موڑ کا یا اللہ اوگے ما موڑ کا او خلاص او خپے دے روغی دی خدا سے مو آیا خدا بدے موڑ کی خود ایک مہربانیو کا کٹ رکوشا لارشا لگ دے میدان تاو لگ دیاریو کا خیر دے کہ پس سل روپے دیاری نے ملا گی پا پنزوستو کا بچو لسر اوڑا نو اللہ بند دنیا دارو لسباب دے دعاو کا خواہ اسباب ورسر جامع کا نن پٹول دنیا کے فلسطین مظلوم یواز والان دے اس سوک مددگار دا حکومت پسط دا غوشتا دینا وزیر زمانم دعاو کی دعاو کے سو کوئی پلان کے والا راغے سو کوئی پلان کے بے مدد کئی پلان کے بے مدد کئی نا نا پتشو دا واگانو کارنکے گی مسلمان اولس ننم تیار دی دا غی دا مدد دا تلو دا پارا ومونگ تلاری بندی دی مونگ نشد یا ومونت اسرائیل دی او ننی طول دنیا پا مخاغش دی ولی دا آغا پشا امریکا والانا دا آغا پشا برطانیہ والانا دا آغا پشا انگریز والانا دی داغ پشا یہودی ولان دے داغ پشا دا دنیا ٹل کافر ولان دی او اگر تاوی ٹکے خکے ٹکے خکے خز وجن خکے معشومان وجن خکے او بدے ور تا ختم اکلے روڑے دے ور تا ختم اکلا جامع دے ور تا ختم اکلا بلڈنگان دے ولا رو غرزول دا تا خکے آئے آئے خدا آیا نن مسلمان دوم رام نشتا چے ور تاوی چے تا بد کے یو سیز کنن مسلمانو کا صرف یو سیز کہ دے اسرائیلو
دشمن سره چې جنگ کې یو هغه جنگ چې هغه د کوتک او د ټوپک جنگ هغه موږ نشو کول هغه بادشاہان بکی او بادشاہان بے خوند دي بے غیرت دي دویم څه جنگ دی د معیشت جنگ نن سبا په ټوله دنیا کې جنگ د معیشت دی اسرائیل کنن پټول دنیا غالب دی دنیا په مخ هغه شته را په دې وجه چې هغه خپل معیشت مضبوط کړي او خپل پیسې مضبوط کړي پیسې ور سره ډیر را ټیکنالوژي ور سره ډیر را نو د معیشت جنگ خو تکول شي کړ ادا دې چې داغه دا مصنوعاتو نه بایکاټ کړي اسرائیل کم شی جوړ کړي دي اب ځنې استعمالو عوام الناس خو کوي خو کوم کمپنو والا مسلمانان چې چا د هغوی ټریډ حاصل کړی دی د هغوی نشانې حاصل کړی دی کمو کمپنو والا کمو کارخانو والا چې د هغوی په ټریډ پیسه پیدا کوي دوی له پکار دی چې بایکاټ وکړي کوکا کولا او پیپسی خو د اسرائیلو له نه راځي دلته جوړیږي څوک یې جوړی مسلمان یې جوړی پیسه پې ګټي دې مسلمان له پکار دی چې تا سره ما خپل شی ختم کړه تجارت زره د لوګي مرشم خو نه کوم تر ما مسلمان ورو ورو کم صابون دا صابونونه خدای اسرائیل نه ناراضي دا خود دل تستا په ملک کې جوړيږي دا خود مسلمان ملک کې جوړيږي هغه سره صرف معاهده شوی دا هغه ولا فارمولا ور کړی دا هغه ولا خپل ټریډ خپل نشان ور کړی دی چې مال به دونه پیسې راکې دما په نوم دا شی جوړو په دې فارمولا به جوړې ذاته کمی او پکې نه کې د قصې معیار بس ساتي دی مسلمان له پکارې چې بای کاټو خپل شیرو با سکن ها یو خبر آتا و کنه زمون مسلمان سکه خپکه گیا ما مړه خو چې چاړه یک دی نو مسلمان به په مسلمان یک دی کافر به وای خو دومره لکه مسلمان چې سمره وای زما یو دوست دغه دکان دی لري جنرال سٹور دی په خبر هغه ما ته وی چې د اسرائیل او د مصنوعات دی علماء وای چې بایکاټ ته وکي نو په کار داري چې دغه مفق مقابله کې مسلمان خشه رو باسي مسلمان خشه رو باسي چې خلک دا صابون والدا ماله وی کم شی چې د اسرائیل پاته سوا تقریبا ما نه پورا خبره یې راځه چې پاته سوا د اسرائیل کم شی خرڅېده دغه مقابله کې د مسلمان د کارخانه په 1500 خرڅېده نو چې د اسرائیل په غی باندې علماء وایي چې مالې نو دوی خپل هغه د 1500 یو لسو سو ته ورسه د اسرائیل دغه نه هم ګران کا معیار هم خراب دوی له خوان ورکوي اوس دا اعلان او دا په سوشل میډیا پروپاګاندا ستاد پاکستان کارخانو والا لګی اسرائیل مسواتونو بایکاټو کې بایکاټو کې بایکاټو کې زمونږ دا مطلب دا دی والے راغی متبادل کې دا والے نو ظالمه چې هغه پاته سو وستار په 1500 ته 400 کا چې خلکو ته نور مسانتیا پیدا شي زه خیر په 1500 ته خرڅوا خو معیار خدای اسرائیل د مسواات ورکا کنه نو معیار دې کمزوري کو قیمت دې ګران کا دا ظالم ظلم کوي دا ظلم کوي دې قصدن خلق مجبور کئی دے خبر تا چې خلق او مغد اسرائیل و مصنوعات والی نو اللہ مدد کئی دا مارونو او کل با اللہ مدد کئی وایا چی دا رسول اللہ مبارک فرمائی وی مسلمان دا سے دے کل جسد الواحد لکد یو وجود پشانتے حضور پاک فرمائی پا یو وجود کے چی دا گتا خوگی گی ٹول وجود در دے گی چی دا بلا گتا خوگی گی ٹول وجود در دے گی چخپا خوگیگی ٹول وجود دردیگی چی پوزا خوگیگی ٹول وجود دردیگی چی غاق خوگیگی ٹول وجود وسر بے خوب آئی نو کپا مشرق کی مسلمان او دردید پکا چی ٹول مسلمان وسر بے خوب آشی کپا مغرب کی مسلمان او دردید پکا دی چی ٹول مسلمان وسر بے خوب آشی او دردیگی دا نشتا دا چاپا سر چی رال دا غپا سر رال پا مسلمان کے وحدت او اتفاق نشتا دا مارونو او قرآن شریف کے اللہ سے فرمائی وَعْتَسْوِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا دا خدے پا رسے دا اللہ پا قرآن او دا اللہ پا کتاب طول منگولی اولا گیا طول متفق شے دا یو بلنا موجودہ کیے گیا او دا با کی گی دا غیوزل پا دریاب کے
یو خامار و چیندخان نو آغا چیندخ پا آغا غط دا آغا خامار پا آغا غط چیندخ بانده غطاو والا اگر چیندخ و توی سکه وی بستا پا کرات غط کاری لکا دوی چی تا سر بره لنبی تار خومی گورا ما تا غگ مکوا زبا تا تا پا پلیت که یو یو چیندخ روزانه پیش کن گرزی با پا دی سولو که پا دی چیندخانو پسه او یو یو برا ما کد ما او خوری نوسه یو کس با مرشم نور بدن پا سولو ننوزی بیا با تا کم دی گردی یو یو بدل در وزی در کن آغا ما خامار وی دا خوری رسان خبر شو دی غر چیندخ با یو یو را وسته او خامار لبی ورکو خامار بخوالا بلو بی بل بچی را وسته خامار بخوالا بلو بی بل بچی را وسته خامار بخوالا خوچه طول بچی ختم شو نو آغا غر چیندخ چه کم مشرو نو خامار تا وی چه خامار رو تی روڑا کن دا برون خو دی شی روڑا وسته پوری مال خود خوراک بند که وی چیندخان ختم شو ویزه بس فرام نویزه دل سر سوکم ما خو آغا طول بچی و نوسی او تربوران و رویرون و خورایی او چه سم را والا چندخانو گوٹ در بانده وال اوز خو بل نیشتا سوکم نو بس چی نیشتا نو تزان تیارا و وی ما چه راس را دو نمودا خو اکڑل وی خپری دا خدا دی چه در الواق تیر کم خدیتا وی چه کلپ شو ام اقا چندخی تیر که خیر افلاد دقا زمان دا مسلمانانو مثل ما تا غگ مکو آغا خورا ما تا غگ مکو زده مرگریم ظاهری با چغی مغی واما و نور دیده مرگریم ما تا غگ مکو آبل خورا آخیره که بده تیره یلواق بده تیره یوم نپریل دا غم دا کم دینا جول شوه دی پتر تشتا دا دا دی فلسطین دا مشرانو دا نیکونو نجول شوه دی غم دقا دینا جول دی یهودیان رالل او دا دوی نیز عباده اغشته و دیو پی خرسوله زمکه اغشته و دی بخرسوله او دا زر و شیبه تی پلک اغشته دا لک شیبه تی پا کرول اغشته پیسا خواهی سر دیره دا او دا دنیا مسلمانانو دی فلسطینیانو تمینتو که چه دا خدای خاطرو که مخرسوه پی مخرسوه مخرسوه دا در تشتکی گی گوری سبابت تنگیه اغیوی دا لک و شیبه کرول اغشته ولی مخرسوه دا زر و شیب پلک اخلی ولی مخرسوا پڑی رو پیسو اخلی خلی و تخواگا کڑی و منستاسو مرگریو زینه پی خرسول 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 دم ریتے واقشتل چی خیره که ویدا زمونگ وطن دیو دے او سواتا پلاران جوڑ شوی گوری دا قصا نن یهودیانو اسرائیلو پنورو ملکونو کم شورو کرنے دے رو ری پا خلکو لاس خوڑلے دے او پریدا منا تاسو زمونگ دوستان یه تاو زمانگ رونه یه تاو سر زمانگ مینه دا او تاو سر زمانگ محبت تی تاسو لپا وطن که مانگ رودونه جوڑو تاسو لپا وطن که کارخانه جوڑو تاسو لی ایرپوٹونه جوڑو پا دی و تخلی خواگی کلی دی او لگیا دی یهودیان او این در رسول الله صلی اللہ علیه وسلم پیشن گویی دا دجال برازی یهودیان با سرائی دا یهود حکومت بای او بیا با خدای دا عیسیٰ علیہ السلام پلاس دا دجال مردار کی او یهودیان با خدای مردار کی ابا رستو خبری از مونگ دا خبری قبقیسی نا رستو خبری دا مونگ دا اللہ پاک دا مسلمانانو پا میانس کی قوت و طاقت او دا مسلمانانو پذلے کی دا خدای پاک اتفاق پیدا کی اتفاق نشتا یوا دویما دویم مونگ دا علماء نم لریو کن صحابہ رجوع کر رسول اللہ مبارک تا حضور پاک خدای پاک تا دعا اکلا نن امت منتشر دے یو بل سرم اتفاق نشتا او دخپلو علماء نم لری دی علماء پس ام خبر کئی دا اللہ مدد برکم دے نراش سلطان محمود غزنوی چک آغا دا غزنی نراش و روشو اوستادا پاکستان پدیلا قو بی انڈیا تلان او طول انڈیا قبضہ کلا دا چا پا برا کر دا علماء دا دعا پا برا کر راغی خواجہ ابو الحسن خیر قانی رحمت اللہ علیہ لوی بزرگو دا زمانے لوی عالمم و لوی بزرگم خواجہ ابو الحسن خیر قانی رحمت اللہ علیہ وی خواجہ سے زخو پا دے ان دوانو باندے پا دے کافر و جہاد کم زخو دے اسلام خدمت کم و دا مسلمانی خورا والغوانم ما تا دعاو کر اغلا سوچت که او دا خدای پا دربار که پیشمانی پاسه دا او دیره او جلل
یا الله د محمود غزنوی مدد وکي. او بیا خپل چوغره واغشته او محمود غزنوی ته پشا ورواچوله، وای بچې دا چوغه مې درته پشا درواچوله، زله به دې مدد کوي. د غزنی نه خطا شو او په سومنات د پاسه د اسلام جنډه ودروله. او د سومنات چې کومه غټه د هندوانو مندر و کنه چې هغې کله فتح کو هغې کې یو بوتو په دې مینځ کې ویزان دو، د هغې د وجې به هندوان په خپل دین کلک و، په مینځ کې ویزان دو. رسۍ پکې نه وه چې بره سره تړلې شوې وه، لاندې م څه چبوتره نه وه، په مینځ کې ولاړو، نه ښي طرف ته، نه ګس طرف ته، نه داسې، نه داسې، نه بره، هېڅ بره څه کنکشن نه و. هغې هندوان بمبړان ول راغلل، وی مهرباني وکړه ټول زموږ مندرونه دې ختم کړل، دا یو راته پرې دې کې زموږ مشر خدای دی. او تراشه صاحب وګوره ورته، ته خو زموږ خدای وګوره کنه، ته خو یې نه مانې، وګوره په هوا کې ولاړ دی. بره څه شته چې بره چت پورې ویزان دي؟ نه. لاندې څه شته چې په هغې ولاړې؟ نه. اور په میان، او چې ته څومره پیسې غواړې موږ درکوو، دا یو راته پرېږده. محمود غزنوی رحمت الله علیه خپل فوج راغونډ کړ، یاره وی یو کار به وکړو، وی دا یو مندر به ورته پرېږدو څه چل کېږي، د دنیا مندران عمران کړل، دا یو به ورته پرېږدو. او د دنیا چې موږ څه غواړو، سره او سپین او پیسې راکوي د هندوان، وابلو ته موږ به د جهاد سامان به برابر کړو، او دا یو مندر کې پرېږدو څه چل کېږي. د شپې اوده شو، خوبین چې دوه فرشتې دي، هغوی را روان، هغوی روان کړی دی جنت تا، دا محمود غزنوی. او نور دو فرشتې ورلې، هغې د مټه ونیوه، وی پرېږې دی د دوزخ ته بوزو. هغه مخکنۍ فرشتې ورته وی، وی نه، دا خو بت شکن دی، بوتان ماتی دی، خو د غزنی نه را خطا شو انډیا ته را ورسېد، او په دې لارې ټول مندرونه مات کړو، چې څومره بوتانو ټولې ټوکړې ټوکړې کړل، بت شکن دی، بت ماتونکی دی، جنت ته بوزو. انور وتوی بت شکن وو، خو اوس بت فروش دی، بوتان خرسای پیسې پیلی، بت فروش دی په بوتانو پیسې اخلی، بوتان خرسای، مونږ ته پرې دوزخ ته بوزو. بس راویخ شو، چې راویخ شو نو مرګری راغون کل، بس وی ما خوب ولید دا چې ردی نه مونږ پیسې اخلو، په دې بوت اخلو، الا شابه اڑره کوی دا مندر مات کې. چې ورلله هغه بوت په میانځ کې ویزان دو، هغې ورسره سا جیبه لوبه کړې وه، فوج کې خو هوښیاران هم شته کنه. او د ابوالحسن خرقانی چوغه ورته په غاړه چولې ده، هغه ورته دعا کړې ده. نو فوج کې ورته یو ملګري وي داسې کار وکړې، صاحب دوی یو ټیکنالوجي اختیار کړې ده، دې دیوال کې مقناطیس لګولې دی، دلته هم لګولې دی، دې کې هم لګولې دی، دلته هم لګولې دی، بره په چت هم لګولې دی، لاندې هم لګولې دی. او دا بوت هم مقناطیسی بوت دی. نو دا بوت داسې اندازه باندې دوی اویدان کړی دی چې هغه دیوالې ځان ته راکاږي، دی ځان ته راکاږي، دی ځان ته راکاږي، دا بلې دی خوا ځان ته راکاږي، ځمکه ځان ته راکاږي، چته ځان ته راکاږي. نو دی په دې میانځ کې معلق دی، اویدان دی، نه یو خوا تلی شي نه بل خوا تلی شي. وی داسې وکوه، دا دیوال وغورځو، چې دا یو دیوالې سنګ وغورځو، بس دا مقناطیس ختم شو، ابل پہ زورور شو چې تلخ شو بوت هلته لاړ. بوتلې اوسپنې سندان او سټک رو برو، چې ټوکړي ټوکړي یې کو، چې ټوکړي ټوکړي یې کو، بوت په خېټه کې دومره ملغلرې او هیرې او جواهرات پرتو کنه. خېټه سما د پاکستان خزانه وه، خیر د پاکستان خزانه خو تشه پشه ده، هغې کې خو سم نشته، خو د بشیر جان نه یادوم، بشیر جان خېټه د کولمو ډکه ده او د وازګې ډکه ده. نو خېټه ټوله د هیرو او دا ملغلرو دومره مال پکې روت چې هغوی څومره ورکو د هغې نه پکې زیات راوت. ته ما په دې خبره ورسېدې، دا ولې دا محمود غزنوی سره د الله مدد ولې دا ورسره د خپلو علماو د مشایخو دعاګانې. دوه سیزونه شو، که دا دوه سیزونه نن په مسلمان کې رالل، قسم په خدای دا خو یهودیان نه چې امریکا دا ټوله دنیا یو ځای شي، چې دا خپه به هم د ځمکې نه اوچته نه کې، یو په مسلمان کې اتفاق او اتحاد. دوه پنځوس ملکونه د کافرانو
دوش پیت ملکونه د کافرانو نه د مسلمان په مقابله کې یو دی د یو یو نظریه ده د بل بل نظریه ده بل بل نظریه یو هندو دی یو يهودي دی یو عیسائی دی یو بل دی بل او مسلمان خدای یو منی پیغمبر یو منی سوالو والے اختلاف تی یو یو تکافر وی بل بل تکافر وی یو یو سره انخته بل بل سره انخته نو یو د مسلمان اتفاق پکار دی په اتفاق د پیغمبر زمانه کې د مسلمانانو میانځ کې اتفاق او لګون دی په احد کې اجتهادی غلطی و حقیقتا نه د صحابو نه معمولی غون دی اجتهادی غلطی شوی وا الله په دومره خپه شو لګا غون دی به اتفاقی را لګا ام اجتهادی غلطی وا قصدن د پیغمبر خلاف نه دی کړی قصدن د امیر خلاف نه دی کړی فټا فټ الله غوسه شو یا مسلمانان شهیدان نن مسلمانان تتر بتر دی اګه د چیند خو د خامار مساله ده تتر بتر دی او بل نن د خپل علما او نه دعان علی بلکې د علما خلاف لګیا دي نن په علما باندې خلک بدګمانه کوي اے ظالمانو خدای ته وګوره دا علما د دې ملک خیر خواهان دي دا علما د دې وطن خیر خواهان دي دا علما د دې دین دشمنان نه دي د دین پیروکار د دین حفاظت کوونکي دي د دې ملک حفاظت کوونکي دي مونږ خوایو چې دا ملک وی مونږ به یو تاسو ټول به ایو جاپانی نا می تپوسو که می تاسو در خپل ملک آغوی مونگ در خپل کور خیال نساتو دومره چه در ملک خیال ساتو می دا ولی وی که کور می خراب شو بلده بوالا که دل ترا تس مسئله پی خشوا بلده با کور والا که دا او غور دید بلده بوالا و که ملک می خراب شو سبکو دا ملک چی بی که نا نو مونگ بیو دامل چی زمون مدرسه بی زمون سکول بی زمون کالج بی زمون پٹی بی زمون عزت بی زمون حیا بی ملک نی نو اس بنی زمون دا علماء دا دے ملک خیر خواهان دا عوام ولست دے ملک خیر خواهان نو حکمران طبقی تا دویم چی علماء سر مینا اوکے محبت اوکے دا علماء دا ظلن دعا والے و اتفاق پیدا کے نو اللہ بمل شی دا صح حالات زمون پا دی ملک کے روان دی پا دی دنیا کے روان دی ہر ملک کے فتنے دی دا کافرانو ملکونو کی نیشتے دا مسلمانانو پا ملکونو کی دی پا ہر ملک کے پا ہر وطن کے ہر دے جنگ و جگڑ و اختلافات دا شیچ پکیوی دا اللہ مدد بنی نو رب العالمین پا قرآن شریف کے فرمائی دا یا وخیری خبر برتاو کما دا غچیو دا تاتاریانو باندی یاو دا صحابہ دا افریقی زنگل تلالا دا وہ رہے صحابہ دا افریقی زنگل تلالا التے و قوم و تاتاریانے وطوے اور ان خطرناک خلقو زنگلیان خلقو چو صحابہ والے صحابہ پچا سے پرواسات اللہ اگر تاتاریان وطوے پدے زنگل کی مور دے پدے لارو دا خطول دا مارانو للمانانو او دا زناورو دا زمرو دا شرمخانو ڈک دے که ورلی تبا کهیمو در طول دک دیر دیسی دونو مانده آغا صحابه و آغا تا تیارانو تی پا قلار کینه چکم پاکی مشر صحابیو آغا وازو که اے دا زنگل زمرو شرمخانو مارانو للمانانو دا رسول الله مبارک صحابه پا دیلار در روان لار خوشی که زنگل خوشی که ختم اوزه دا پیغمبر صحابه تا لار پریده وی قسم ده چه دا زمری و شرمخان او دا ماران لڑمانان دا سی پا مند دا زنگل نتختی دل چو طول زنگلی خالی پری خود اغا تا تاریانو چی دا صحابو دا کرامت او برکت اولی دا زنگلی قوم زنگلی چی اغی با انسانان خوڑل اغا زنگلی قوم چی بچے بے ناجوڑو چی اقبل بچے بے خوڑو اغا اللہ پا طول مسلمانان کل ادھا مسلمان یو اتفاق و یو وحدت و نو اللہ پا قرآن شریف کی فرمائی مارا تا آیت تا اللہ پاک دا قرآن شریف ہوئے این ینصرکم اللہ کستاسو پذل که دا اللہ دا دین مدد وی که دا بدا اللہ دین سر مدد کم پذل کم دا دین میں نئی نفلا غالب لکم سوکشتانا چه ستاسو پا خلاف را پاسو تاسو ختم کی وی یخزلکم فمن لذی ینصرکم من بعده او که اللہ مرسوا کی او دشمن لطر اوچت کے او تا پہ زیر کے او تباری کے پہ نو سوکشتا دا خدای نا پس چستا مددو کی نا نو فیصلہ سشوا علی اللہ فلیتوکل المؤمنون مسلمان لپکای کے پخبل رب بروسو
نو پرب بھروسہ الکی گی چې مونږ اتفاق پیدان کې پیدا کو ټول مسلمانان اتفاق پیدا کې او خپل علما او مشایخ ته رجوع کو داغین دعاګانې غواړو دعا وکې الہ العالمین بالخصوص د فلسطین مظلوم مسلمان ته دعا وکې مونږ خو اسم نشو کولای چې خدای ته مدد وکې نن خو مسلمان حکمران ټول په اختلافاتو شکار دی دا یو دعا تا نه کولې شو الله د مسلمانانو د مظلوم فلسطینیانو مدد وکې د مظلومانو په مدد وکې او څومره ظالمان چې دا ظلم او کدا مشری ولا بل شهید ک نور د دنیا خلک شهیدان کړل الله ټول په خپل قهر او غضب تباہ او برباد کې ټول په خپل قهر او غضب تباہ کې کم دی چې مسلمان د کافر د لاسه په مظلومیت کې پروت خدایا هغه کافر ټول پستر وړاندې کې او ته تبا کې د مسلمانانو مدد وکې الله د مسلمانانو د کشمیر د مسلمانانو الله د فلسطین د مسلمانانو الله د ټولو مدد وکې دعا وکې سبا دي بیماران دي یو مریض دی هغه ما ته وختیم ټلیفون وکړ په هسپتال کې پروت او بے هوش دی بل یو مرګری زمونږه لیاقت جی صاحب نومې دی د ملا پریشن کړی دی پېښور هغه ته دعا وکې الله چې څومره بیماران دي روغ صحتونه ورکې او شفا والا ورکې جی انعام دی چپل والا غم بیمار دی دعا ورته وکړه چې الله والا شفا ورکې څومره مریضان دي الله تعالی شفا ورکې او دا بعضې کسان وفات شوي دي زمونږ د دې میرو د میروزو د دې کندي د ندیم خان مور وفات شوې وه ډېر ښه بنیادم ځکه زمونږ خو ګوان کې پاتې شوي یو او ډېره بیماري غریبې تېره کړې ده دعا وتو کہ اللہ تعالی مغفرت نصیب کی اللہ دا خیرت خوشحالی نصیب کی اللہ دا قبر تیری رنا کی او جے کمی بیماری تیری کڑی دے غوال اللہ دا خیرت دا خوشحالو ذریعہ کر دے ٹول وارثان لے خدا صبر ور کی نمی روزو دا کندی دا احمد جان رو وفات شیو اللہ او دا سر کی دا انعام اللہ اجی صاحب خور وفات شیو دا اللہ دی مغفرتون نصیب کی الله دا آخرت خوشحالی نصیب کی زمونږ سړیرو یو اجی صاحب دی جلال علم اجی صاحب ار جمعه دل ترازی داغه مور وفات شوی وا ما دا ارادم کړو مې زوی دعا لم ورشم هو لګ بیمار هم لا نلم دعا وتو کې چلے مغفرت نصیب کې الله ته دا خیرت خوشاله نصیب کې ټول وارثان له خدای پاک صبر ورکې حمزه مور بیمار ده الله دې ول شفا ورکې دا یو تپوس کوي د درو ابراهیم علاوه یو درود وای ثواب یې ډیر کېږي ټول درودونه چې کم کې اللهم صل راغلی دی نو بس دا ټول درود شریف دي ها ار یو ویل شي او درود ابراهیمی لکه خه بهتر دی ثواب یې زیات دی او دا اللهم صل ځان له درود شریف دی اللهم بارک ځان له دی ها دا دوه درود شریف دی مختصر درود بالکل ویل شي مختصر وې کسر ابدا وې چې اللهم صل علی محمد دام درود دی وصلى الله على محمد دام درود دی وصلى الله على النبي الامي دام درود دی ثواب پټولو کې شته دی د شپې اصل د تر ازوی پریشن دی الله دعا ولو کې روح صحتونه نصیب کې بیماران له روح صحتونه ورکې چې څوک پریشان دي پریشانی په خوشاله بدلې کې خدای پاک ظالمانو ته هدایت وکې هدایت په قسمت کې نه نو خدای خپل قهر سره وې هر یو ظالم چې وي خدای زمونږه زمونږ د بچو حفاظت نصیب کې تم د مسلمان د فتنو نه د غوند د فتنو نه او خدای د حاسدین او د حسد او شریانو د شر نه پام نامان کې اوساته د خیر او د برکت او د عافیت ژوندګي نصیب کې برحمتک یا ارحم الراحمین.